بسم الله الرحمن الرحیم. کلاس 9th میتھمیټکس موږ شروع کړو. اولنی چپټر میټریسز موږ کوو لګیا یو. ایکسرسایز 1.3 کوېسچن نمبر 13 دا به نن موږ ګورو. کوېسچن موږ سره دی فایند د ایډیټیو انورس آف د فالوینګ میټریسز. دا یې موږ له میټریسز راکړي دي او موږ ته وایي چې د دې ایډیټیو انورس فایند کړئ. صحیح شو. ټولو کې اول به موږ ګورو چې ایډیټیو انورس څه ته وایي. ایډیټیو انورس هغې ته وایي کله چې موږ یو دوه میټریسز ایډ کو په یو بل کې ایډ کو او د هغې انسر موږ سره 0 راشي. صحیح شلله. هغې ته موږ ایډیټیو انورس وایو. هغه موږ A پلس B وکړو او که B پلس A وکړو انسر به موږ سره څه راځي 0 به راځي. اوس چې موږ سره کوم میټریکس A دی او میټریکس B دی دا به بالکل د یو بل انورس وي، د یو بل الټه به وي. صحیح ده. نو دا دواړه میټریسز چې موږ یو بل کې جمع کوو ایډ کوو نو موږ سره به د دې نه انسر چې کوم دی هغه به 0 راځي. چې کله دوو میټریسز ایډیشن کې انسر 0 راغی موږ سره نو هغه به د یو بل ایډیټیو انورس وي. اوس دغه شانتې کې موږ له کوېسچن راکړ دی، یو میټریکس یې راکړ دی، موږ ته وایي د دې ایډیټیو انورس فایند کړئ. نو 3 4 او 6 2 دا یې موږ له یو میټریکس راکړ دی. موږ ته وایي چې د دې ایډیټیو انورس فایند کړئ. د دې ایډیټیو انورس فایند کول چې کوم دی هغه بالکل ایزی دی. صحیح شله. لیټ سې موږ یو بل میټریکس دغه کو د دې چې کوم انورس دی هغې له موږ بي نوم ورکړه. موږ به څه چل کو چې دغه د میټریکس کوم ساینس چې کوم دی هغه به الټه کو نو دا به موږ سره ایډیټیو انورس راشي. کوم ځای کې پلس دی هغه به موږ ماینس کو، چې کوم ځای کې ماینس دی هغه به موږ پلس کو. بس موږ سره به دا ایډیټیو انورس شي. لکه څنګه دلته پلس 3 دی دا به موږ ماینس 3 کو، دا به ماینس 4 کو، دا به ماینس 6 کو، دا به ماینس 2 کو. دا دواړه چې کوم دی دا اوس د یو بل ایډیټیو انورس شلله. اوس که موږ A پلس B سالف کوو 3 4 6 2 minus 3 minus 4 minus 6 minus 2 نو د دې ایډیشن په نتیجه کې چې کوم انسر راځي هغه به څه شیز وي، هغه به 0 وي. 3 plus into minus minus 3 4 plus into minus minus 4 6 plus into minus minus 6 2 plus into minus minus 2 3 minus 3 0 4 minus 4 0 6 minus 6 0 2 minus 2 0. وګورئ انسر چې کوم دی هغه موږ سره ټول 0 0 راغلله د دې ایډیشن په نتیجه کې. صحیح شو. نو دغه شانتې کې کله چې موږ دوه میټریسز په یو بل کې ایډ کو او د هغې انسر موږ سره 0 0 راشي نو د دې مطلب دا وي چې دا د یو بل انورس دی، ایډیټیو انورس دی. او ایډیټیو انورس معلومولو طریقه څه ده؟ چې کوم میټریکس انورس موږ معلومو هغه میټریکس کې به موږ صرف ساینونه چینج کو، پلس په ماینس شي او ماینس په پلس شي. دغه شان بی کې موږ له یو کوېسچن یې راکړ دی. صحیح ده. A minus A B minus C A minus B L M N. صحیح ده. و به لیکو A minus A B minus C A minus B. دا اوس موږ سره یو میټریکس دی. صحیح ده. د بي نوم ورکړه موږ. اوس د دې انورس په موږ څنګه معلومو؟ لیټ سې موږ سره د دې انورس چې کوم دی هغه سی انورس موږ ولیکه، بي انورس. دلته پلس ساین دی دا به څه شي، دا به ماینس شي.
دا چې کوم دی دا ماینس ا دی دی به پلس شي پلس بی دی ماینس بی به شي ماینس سی به پلس سی شي ماینس ا بی ماینس ال ماینس ام ماینس ان. ساینونه مونږ ټول الټه کړل دا مونږ سره څه شي راغی دا د دې انورس راغی مونږ سره دا د دې مونږ سره انورس راغی. صحیح شو. ایډیټیو انورس راغی. بس دغه شی دی دې کې چې کله مونږ ساینونه الټه کړو نو مونږ سره څه شي راشي انورس راشي مونږ سره ایډیټیو انورس راشي د هغه میټرکس او بیا چې کله مونږ هغه دواړه میټرکس یو بل کې ایډ کړو نو مونږ سره به انسر 0 راځي. تھینک یو.